بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله یو نوی سیریز سټارټ کوو چې هغه دی د مایکروسافت ایکسل فنکشنز ان فارمولاز بک. نن به انشاءالله هغه کتاب سټارټ کوو چې کوم موږ په خپله باندې لیکلی دی چې په دې کې 250 ایکسل فنکشنز ان فارمولاز دي او ایډوانس پریکټیکل ورک هم پکې موجود دی. د همدغه کتاب پی ډي اف شکل تاسو ته په ګروپ کې میلاو شوی دی، واتساپ ګروپ کې. تاسو کوشش کوئ چې دغه کتاب در سره پرینټ اوټ وباسئ او انشاءالله سټارټ به ورنه اخلو. تاسو کوشش کوئ چې دغه ویډیو در سره مکمل ګورئ او هغه کتاب هم در سره ګورئ تر څو ستاسو څخه دغه فنکشنز یا فارمولاز هیر نشي او پوره او مکمل مو یاد شي. ښه زه راځم همغه کتاب ته. دا د موږ سره ZUH Excel Function in Formula Book چې په دې کې موږ سره 250 فنکشنې او فارمولې دي. ایډوانس پریکټیکل ورک هم پکې موجود دی. دې کې به اول موږ دا زده کوو چې فنکشن څه ته ویلی شي، فنکشن ټایپ څه شی دي، فارمولا څه ته ویلی شي، همداشان کمپیریسن اپریټرز څه ته ویلی شي، میتھمیټیکل اپریټرز کوم دي، کالکولیشن سټیپس څه شی دی، او همداشان جنرال ساینس چې کوم دي، او سیل ریفرنسز، او همداشان ډیفرنٹ بټوین 2003 and 2013 ورژن اف ایکسل. ښه زه اول راځم ستاسو دا ښیم چې فنکشن او فارمولاز څه ته ویلی شي، فنکشن تعارف څه شی دی، فارمولې تعارف څه شی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. what are function and formula؟ فنکشن څه ته ویلی شي، فارمولا څه ته ویلی شي. تاسو به اکثره لیدلی وي چې مایکروسافت ایکسل کې د فنکشن او فارمولې نومونه ډیر زیات په نظر باندې راځي. تاسو به د فنکشن او فارمولا په مطلب باندې یا پوهیږئ یا به نه پوهیږئ. دغه ویډیو سره مکمل وګورئ، تاسو به انشاءالله فنکشن او فارمولا باندې مکمل پوه شئ. زه اول راځم مخکې له تعریف څخه. زه اول تاسو ته یو اگزامپل در کوم په مایکروسافت ایکسل کې. زه رالم دلته او زه دلته لږ نمبر لیکم. فار ایگزامپل 10 مې ولیکو، 20 مې ولیکو. فار ایگزامپل دغه عددونه ما ولیکو او دې ځای کې زه فار ایگزامپل ټوټل لیکم. زه از ایکول ټو فار ایگزامپل سم لیکم. سم دا تاسو بار اورئ، بار تاسو اورېدلی دی. سم د سمیشن شارټ کټ دی، شارټ فارم دی. سم جمع دپاره استعمالیږي. زه راځم فار ایگزامپل دا ټول مې ورته انتخاب کړو، بریکټ بند، انټر. ماته یو سلاویه راته راکړو. دغه وه ما سره فنکشن. فنکشن ماته په یو وخت کې یو کار عملي کوي، یو کار راته سرته رسوي. بله موږ سره ده فارمولا. فارمولا دپاره زه دلته راځم لږ ټکسټ لیکم. فار ایگزامپل علي سیلري 15,000 ده. دته ما ایډوانس 15,000 روپۍ ورکړي دي په دې میاشت کې. 1000 روپۍ بونس ما سره ایډ شوی دی. 1500 روپۍ له دې څخه کټ کول دي. دې دپاره به زه یو فارمولا اختراع کوم، یو فارمولا به زه د دې لپاره جنریټ کوم. زه دلته از ایکول ټو لیکم. د دې پوره سیلري چې کوم ده ټوټل سیلري، دې نه زه غواړم چې ایډوانس ورنه ماینس کم. ظاهره خبره ده چې د یو کس سیلري څخه به د هغې ایډوانس کټ کې یا به ترې نه ماینس کې. تا فار ایگزامپل یو کس ته 15,000 روپۍ سیلري ده ټاکلې ده، منتلي تا کس ته 15,000 سیلري ورکړي. هغه کس تاسو ته د میاشت منت کې آفر وکړو چې ما ته 15,000 روپۍ ایډوانس راته راکړه، 15,000 روپۍ زما په کار دي. بیا کله چې ته ما ته سیلري راکړې په هغه کې له ما څخه کټ کا، نو دا موږ سره ایډوانس په ورڅخه کټ کېږي. بل موږ سره دی بونس. بونس مطلب دا دی چې دغه کس ښه کار وکړو، د ښه پرفارمنس وکړو، زه غواړم چې دې ته څه بونس ورته ورکړم. دې کس ته ما 1000 روپۍ بونس ورته ورکړی دی، دا به ورسره زه پکې ایډ کوم، 1000 روپۍ به ورسره پکې ایډ کړم. بل موږ سره دی کټ سیلري. فار ایگزامپل د کس یو ورځ چوټي کړې ده، زه غواړم چې دغه سیلري ورڅخه کټ کړم. نو د دې وجې نه کټ سیلري به دغه سیلري څخه کټ کېږي که نه، نو ته به ماینس واخلې، ماینس دیس ون، انټر به پریس کړي. نو دغه کس تاسو سره ټوټل سیلري چې کوم ده په دغه میاشت کې 10,500 پاتې ده. ته به یې دې ته 10,500 ورته ورکړي. د دې بل کس څو راځي، ته به دغه شان ډاون کړي، دا به هم دغه شان ډاون کړي. دې کس پاتې ده 10,400 او د دې کس 14,000 سیلري پاتې ده. صحیح ده که نه؟ هیله کوم چې په دې باندې به تاسو پوه شوي یاست. دا موږ سره فارمولا چې کوم موږ د خپل مایند مطابق دا جوړه کړه او د خپلو ضرورتو مطابق هم په دغه کې چینجز وکړو او دا هم جوړه کړه. دا موږ سره فارمولا او دا موږ سره فنکشن چې کوم په یو وخت کې یو کار کول. دا موږ سره فارمولا چې په یو وخت کې د موږ سره ډېر کالکولیشن وکړو. اوس راځو تعارف ته چې آیا فنکشن څه ته ویلی شي، فارمولا څه ته ویلی شي. هیله کوم چې تاسو په هغه باندې پوه شوي یاستئ. Function is predefined formula and already available in Excel.
this perform a special task at a time. function دا مخکې د مخکې نه جوړه شوی فارموله د مایکروسافت ایکسل کې چې دا په یو وخت کې یو سپیشل ټاسک عملي کوي. اور بل تعریفي څه شی دی is the collection of characters which performs a special task is called function. دا د یو څو تورو مجموعه ده چې یو سپیشل ټاسک سرته رسوي دغه ته فنکشن ویلی شي. like sum sum it is the collection of characters. product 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 count max min means sum perform addition sum jama کوي product perform multiplication product ضرب کوي count is used for counting max is used for maximum min is used for minimum. بیا په همدغه فنکشن کې موږ سره سپارټس دي یا ساتئ ملګرو چې کله تاسو فنکشن یا فارموله سټارټ کوئ تاسو به از ایکول ټو کې خامخا پریس کوئ تاسو به مساوي علامې سره هغه فنکشن یا فارموله سټارټ کوئ په مایکروسافت ایکسل کې. بل هغه څخه وروسته موږ سره فنکشن نیم وي لایک sum it is the function name دغه د فنکشن نیم ویلی شي. بیا چې کله موږ یو فنکشن راولو د هغې نه لاندې موږ سره دغه شان یو لاین غوندې راشي چې دې ته ویلی شي پارامیټر. د کې موږ سره پارامیټرز وي چې آیا په دغه فنکشن کې د څه شي ضرورت دی نمبر ضرورت دی ټیکس ضرورت دی لاجیکل څه شي ضرورت دی تاسو ته هغه د ذکر کېږي. بیا هم دغه معلومات چې کوم تاسو پکې ولیکو دې ته ارګیومنټس ویلی شي چې په سم فنکشن کې موږ کولی شو تر 255 پورې ارګیومنټس پکې ولیکو 255 پورې پارامیټرز موږ په دې کې ولیکو. لایک فار ایگزامپل زه رالمه دلته از ایکول ټو فار ایگزامپل سم لیکم ټیب مې پریس کړو دغه ته ویلی شي پارامیټرز صحیح شو لایک نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 دغه شان تر نورو پورې. زه دلته راله فار ایگزامپل زه چې 50 کاما فار ایگزامپل 150 فار ایگزامپل 150 بریکټ مې بند کړ انټر مې پریس کړ ماته اتوماتیکلی ماغه جمع راته راوباسله. دا موږ سره د فنکشن پارټس فنکشن بیا په دوه ډوله باندې دي. نمبر 1 انټرنل فنکشنز اور بلټین فنکشنز. انټرنل مطلب د ننني یا تیارې جوړې شوي فنکشنز. ایکسل اور any program has default ایکسل کې دا په خپل منی موجود دي یا په هر پروګرام کې خپل موجود وي دې ته وایي انټرنل فنکشنز. اگزامپل اسپیشلی په مایکروسافت ایکسل کې فارمولا سټیپ فنکشنز ان ایکسل. ایکسل پروګرام کې د فارمولا سټیپ چې کوم فنکشنز دي هغه ته انټرنل فنکشنز ویلی شي. نمبر 2 ایکسټرنل فنکشنز اور یوزر ډیفاینډ فنکشنز. ایکسټرنل فنکشن مطلب بهرني فنکشن یا چې کوم یوزر جوړی کړی وي. یو کین ګیټ اټ فرام د فالوینګ د لاندې ځای نه ته کولی شي دغه فنکشن حاصل کړي. نمبر 1 انټرنیټ انټرنیټ د خوانه زه کولی شم چې دغه فنکشن حاصل کړم. CD اور DVD VBA ویژوال بیسک فور اپلیکیشن اور کوډینګ په تور باندې زه کولی شم چې دغه فنکشنز حاصل کړم او جوړ کړم. فار ایگزامپل از ایکول ټو احمد بریکټ خلاص A1 کاما B1 یو کین ډو دیس ان د ایکسل VBA. من کولی شو چې دغه شان فنکشن دا په ایکسل VBA کې جوړی کو چې دې ته ویلی شي UDF. UDF مطلب یوزر ډیفاینډ فنکشن. SDF مطلب سیسټم ډیفاینډ فنکشنز. زه به اول فنکشن ورته ولیکم چې دې ته هیډ ویلی شي انډ کې به انډ فنکشن ورته ولیکم. بیا همدغه شان فنکشن نیم بل ورته ولیکي که احمد لیکي که ABC لیکي که XYZ لیکي هر څه کې لیکي. بیا دغه منځ کې چې کوم پارامیټر یا ارګیومنټس دي دا هم تاسو ورته ورکولی شي 2 ورته لیکي 3 ورته لیکي 4 ورته لیکي خو د کامه په تور باندې به تاسو دا جدا کوئ. همدا شان دغه ریزلټ به څه شوي as ډبل دا دغه فنکشن ریزلټ دی چې ډبل تاسو ته تر ډیر غټ عدد پورې ریزلټ د درکوي. دا به انشاءالله به موږ دغه کتاب په آخر کې زده کوو چې ډبل څه ته ویلی شي انټیجر څه ته ویلی شي بولین څه ته ویلی شي ویریانټ څه ته ویلی شي او همدغه شان ډېرې زیاتې خبرې موږ سره په دې کې موجود دي. دغه فنکشن کې څه وشي احمد به از ایکول ټو شي د A جمع B د A کې چې زه ولیکم هغه دی د B سره جمع شي. نو دا موږ سره VBA کې یو فنکشن چې کوم د یو خاص کار دپاره استعمالیږي چې هغه ته ویلی شي جمع دا موږ سره یوزر ډیفاینډ فنکشن ایکسټرنل فنکشن. بل موږ سره فارمولا ده چې کوم موږ مخکې زده هم کړله په مایکروسافت ایکسل شیټ کې. فارمولا از یوزر ډیفاینډ which perform one or multi task at a time. فارمولا دا یوزر جوړوي چې کوم په یو وخت کې یو یا زیات کارونه کولی شي. بل تعریف څه دی is the collection of internal functions which makes a new result. د internal فنکشنو مجموعې ته څه ویلی شي فارمولا ویلی شي چې کوم موږ ته یو نوی ریزلټ راته راکړي. چې کله موږ یو څو انټرنل فنکشن یو بل سره یو ځای کړو او د هغې څخه یو نوی ریزلټ لاسته راوړو دا هم فارمولا شوله. بل تعریف څه شی دی فارمولا از a mathematical expression with or without functions. فارمولا دا یو ریاضیکي اصطلاح ده د فنکشنو سره یا د فنکشنو څخه بغیر. کله چې موږ فنکشن په دې کې استعمال کړو یو څو فنکشنو څخه یو فارمولا جوړه کړو یو نوی ریزلټ موږ ته راکړي دا هم یو فارمولا شوله.
خو چې کله موږ دغه فنکشن یو ځای نه کړو لکه څنګه چې موږ تاسو ته شیر کې اگزامپل درکړو هغه کې موږ فنکشن استعمال نه کړه بلکې هغه کې موږ صرف سیل ریفرنس استعمال کړو دغه موږ سره without functions a formula د اگزامپل څه شی دی لایک A1 B5 C1 دا د موږ سره without function دغه موږ څه فنکشن استعمال نه کړه بلکې دغه موږ سیل اډرس استعمال کړو دا هم موږ سره فارمولا ده بل موږ سره څه شی دی if او exact دام د یو بل سره جوین کو لدې څخه موږ ته یو نوی ریزلټ لاسته راغی چې لدې څخه هم یو فارمولا جوړه شوله if an exact functions combined here is called formula لدې څخه موږ ته یو فارمولا جوړه شوله comparison operators بعضې وخت موږ په دغه functions کې په دغه formulas کې څه operators استعمالو چې هغه ته ویلی شي comparison operators comparison وی مقایسوي operators ته like is equal to دا موږ سره is equal to دپاره استعمالیږي not equal to دپاره موږ ته دا استعمالیږي greater than less than greater than or equal to یا به لوی وي یا به مساوي وي less than or equal to یا به کوچنی وي یا به مساوي وي چې د اگزامپل موږ تاسو ته درکړي هم دي 3 is equal to 3 3 مساوي دی د 3 سره true دی 3 is not equal to 4 3 مساوي نه دی څلور سره دا هم true دی 4 is greater than 1 څلور د یو څخه لوی دی دا هم true دی 5 is less than 6 پنځه کوچنی دی د شپږو نه دا هم true دی 5 is greater than or equal to 1 پنځه یا لوی دی یا مساوي دی د یو څخه دا هم true دی کنه پنځه یا کوچنی دی یا مساوي دی د یو څخه دا خو false راتلی شي common mathematical operators used in Excel formulas دا یو څه operators دي mathematical operator دي ته ویلی شي plus minus asterisk forward slash caret in percentage چې دا موږ سره فارمولا کې استعمالیږي دغه examples دي دغه names دي calculation steps in formula کې موږ سره calculation steps دي چې هغه ته ویلی شي BIDMAS rule brackets exploitation division multiplication addition and subtraction چې دغه معلومات دلته لیکل شوي هم دي B is for brackets E is for exploitation D is for division M is for multiplication A is for addition S is for subtraction example څه شی دی دلته ما example تاسو درکړی دی یاد ساتئ ملګرو چې کله تاسو ته یو چا فارموله درکړې وي تاسو به اول دغه brackets ته ګورئ او دغه brackets به تاسو ختموئ خو دغه brackets کې هم موږ سره درې ډوله brackets موجود دي round brackets چې دغه ته parenthesis هم ویلی شي brace brackets او box brackets صحیح شو چې دغه ټول نومونه موږ سره ته لاندې موجود دي تاسو ته به هغه چارټ کې ښیم فرست به تاسو دغه bracket ختم کړئ بیا له دې څخه وروسته موږ سره پاور دی دا پاور به تاسو ختموئ بیا له هغه څخه وروسته به تاسو راځئ ډیویژن او ملټیپلیکیشن به تاسو ختموئ خو یاد ساتئ ملګرو چپې خوا نه به تاسو راځئ ښي طرف ته لکه څرنګه چې زه داسې شروع یم چپ خوا نه زه راځم ښي طرف ته چې کوم یو نږدې وي که ملټیپلیکیشن نږدې وي که ډیویژن نږدې وي که ضرب نږدې وي که تقسیم نږدې وي اول به تاسو هغه کوئ دې کې موږ سره دوه دانې میتھمیټیکل اپریټرز دي چې یو ډیویژن دی او بل ملټیپلیکیشن دی دې کې به اول تاسو ډیویژن کوئ ډیویژن مطلب تقسیم به تاسو په دې کې کوئ ځکه چې اول تقسیم دې خواته نږدې دی لس چې په دوه باندې تقسیم کړي دا راځي پنځه ته بل ته دا ولیکي پنځه ضرب دوه صحیح شوه فرض خو به تاسو اول دا خلاص کوئ چې دا مو خلاص کړي دې نه راغله پنځه ویشت بیا به راشي تاسو دې یو ته دې نه به تاسو ته راشي پنځه صحیح شو بیا به راشي همدغه دواړه به سره خلاص کړي دې نه به راشي پنځه دېرش او بیا به سره جمع خپلو منځو کې وکړي منفي به خپلو منځو کې سره وکړئ بیا به له لوی عدد څخه کوچني عدد تفریق کوي د لوی عدد علامه ورته مخې ته ولیکئ دا موږ سره calculation steps in formula هیله کوم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست دا موږ سره جنرال ساینس دي چې دې ته څه ویلی شي دې ته څه ویلی شي دې ته څه ویلی شي انشاءالله دې کې به څه مشکل نه وي دا له ځان سره وګورئ چې بیا هم څه مشکل هم وي کمنټ باکس کې ماته ولیکئ زه به انشاءالله تاسو جواب درکړم سیل ان رینج ریفرنسز یا ساتئ ملګرو چې مایکروسافټ ایکسل کې سیل یا رینج ریفرنسز دا په څلورو ډولو باندې موجود دي یو ته ریلیټیو ویلی شي بل ته ابسولوټ ویلی شي بل ته رو ابسولوټ ویلی شي او بل ته کالم ابسولوټ ویلی شي ریلیټیو سیل ریفرنس هغه ته ویلی شي چې کوم کې ډالر ساین نه وي استعمال شوی کله چې موږ هغه فنکشن کاپي کړو هغه فارموله کاپي کړو دغه سیل ریفرنس دا چینج کیږي دا چینجبل وي صحیح شو بل موږ سره ابسولوټ دی ابسولوټ کې موږ سره پوره ډالر ساین استعمال شوی وي کالم سټارټ کې هم ډالر نشان استعمال شوی وي او رو سټارټ کې هم ډالر ساین استعمال شوی وي چې دغه فنکشن یا فارموله موږ کاپي کړو دغه سیل ایډرس په چینجبل نه وي دا چینج کیږي نه دغلته معلومات لیکلی شوي دي دا تاسو ورته وګورئ رو ابسولوټ څه ته ویلی شي چې دې سره رو نه چینج کیږي کالم سره چینج کیږي کالم ابسولوټ څه ته ویلی شي چې کوم سره کالم نه چینج کیږي رو ور سره چینج کیږي چې دې به خپل یوزیج وي چې دا موږ ویلي هم دي
د شارټکټ F4 دی. کله چې تاسو F4 پریس کړئ تاسو ته پوره ابسولوټ شي، چې بیا پریس کړئ تاسو ته رو ابسولوټ شي، چې بیا پریس کړئ تاسو ته کالم ابسولوټ شي. Difference between 2003 and 2010 and 2013 versions of Excel. 2003 او 2010 یا 2013 ورژنو ترمنځ کوم غټ فرق دی هغه موږ په دغه ټیبل کې لیکلی دی. نمبر اف روز په هغه کې 15,514 شروع سو، دې کې 10,08,514 روګانې دي. 2003 کې 255 کالم وو، دې کې 14,340 کالم دي. 2003 کې 55 کلرې وي، دې کې 1.4 بلین کلرز دي. 2003 کې به 14 پورې یو اکشن انډو کېده، یعنی ته به چې کله کنټرول زیډ پریس کاوه تر 14 پورې به تاسو یو اکشن انډو کولی شو، خو دې کې تر 100 پورې انډو کولی شي. 2003 کې به 9 پورې نیسټډ اف فنکشن تاسو په یو فنکشن کې استعمالولی شو، خو په دې کې تاسو 4 پورې استعمالولی شي. په 2003 ورژن کې تر 10 پورې ارګیومنټ، خو په 2010 او 2013 کې 255 پورې ارګیومنټ موجود دي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې ZUH ایکسل فنکشن ان فارمولا بک کې اوله ویډیو اول لیکچر نیکس به انشاءالله موږ مزید ویډیوز تاسو ته وړاندې کوو. فنکشن فارمولا به انشاءالله موږ پریکټیکل تاسو ته کار کوو. تاسو کوشش کوئ ملګرو چې دغه ویډیو سره مکمل ګورئ او لایک بټن ضرور پریس کوئ، د خپلې خوښې کمنټ هم ورباندې کوئ. انشاءالله موږ به تاسو ته دغه شان ویډیوز راوړو، ستاسو د خوښې ویډیوز به راوړو، ستاسو د ضرورتو ویډیوز به راوړو. تاسو موږ ته په کمنټ کې خپله رایه هم پیش کولی شئ. انشاءالله موږ به ستاسو رایې په انتظار یو.